امیر سلطان گجر، امیر سلطان گجر، گجر خان، پاکستان، پاکستان نن دا گبرال چې زمونږ د قوم نه کلی دی پکې او کوستانه قوم زمونږ رور دی دا ټول حق کوستانه او گجر قوم دلته یو بل سر رشتې یو بل سر رولی یو بل سر تعاون کوي د دې دا پرخ د وسه پورې چانلې کړې چې دا گجر دی او کدا کوستانه دی خدا ټول خلق دا یادې چې دا رونه دي دواړه او په کوستان کې او کالام کې اوسېږي او دا د یو رول واد دی دا د بل رول واد دی دوی د یو بل سره داسې رولي کړله زه دې ټولو ته مبارکباد ورکوم چې هغه هم دلته نن موجود ناست دي ډېره مهرباني نو زه تاسو ټول قوم ته درخواست کوم چې موږ څه خبره کوو په اتحاد په اتفاق په دې به ان شاء الله کوو که زامیر سلطان گجر خادم شنګ راست تاسو د خپل خاورې او تاسو کشر که یو ځای کې دا هغه ضرورت راته ان شاء الله امیر سلطان با پرنوات شکل ته تاسو راضی او تاسو ته مستا سخب کان یو په منځ کې به ان شاء الله ختمي څنګه چې د کراچۍ زمونږه کشان تاثیر والا احترام کړو ډیر زیاتې روغ رواني پکې وي خو هغه ټولې مسلې ختم شې او هغه یو بل پنځه من د هغه منی دا هغه خلوصو دا هغه وخت روان سیب حاضر ده تاسو په مخ کې خبر وکړي زمونږ به شام تاثیر والا حاضر دي زمونږه کراچۍ والا مرګري ډیر ګران کار دی خو د یو گجر آواز کېده د غره په سر کې کېده او د کراچۍ د سمندر د غاړې نه هغه خبره نن گبرال ته ورسېده د دې نه خو پناه ده او سمندر ته مونږ ورسوله ان شاء الله په گجر قوم باندې څوک داسې بری به ان شاء الله نه کوي او په ټول غریب عوام باندې کوي پاک پوج او پاک پوج زندہ باد میڈیا والا عملی ټولو ډیر زیات مشکوری ما ربانی صاحب چې دې د دې پروگرام د پاره راغلې بلکې مونږ او ته دا خبره مو کړه چې تا دا پروگرام سواد سین په غاړه ول نه کړ ټول قوم تر ملکنده ویژن راشي ربانی صاحب ما ته وی چې زما کړه گبرال لے او زه چې خپل مور خواله نه انتله دا خور زما مور دا نو زما تسلی نه کیږي زه ډیر زیات مشکورم دا ربانی صاحب چې هغه خپل خور لراغه دا زمونږ د پاره احساس دی د گجر قوم د پاره او هغه خلکو ته د پیغور سره هم چې په گبرال کې نه کلی د گجر د قوم دی د یو داس یو کوټی زره پر نه غسته هغه خلک وې دا خانه به دوشته راشه د گبرال نه قومونه دی برت والی دا زمونږ نه کني جیدات دی او زمونږ په تاریخ کې دا یو تاریخي کله وې چې هغه ته کوستان گبرال وې زه ډیر زیات اعزاز نن خوشاله ما او تاسو ته مبارکباد درکوم تاسو له در بنیر نه او د شنګلې نه ملکن ډویژن نه ډیر لري نه نه مبارک له خلک راغله تاسو د علاقې خلکو د دې ځای مشران څومره چې د میلمنو عزت کو د دې ډیر زیات شکر ادا کو ډیر زیات خوشاله یو زمونږ زردار قوم سه بو بیا بیا د خبره کوم دی به وي مره پر سردار قوم مره پر غریب دیړی والا ما ته د یو لاس ګوتري خو حقیقت ته حقیقت ویو دلته پرونو دلته سردار قوم د قوم مشرانو دلته یو کیم لګولې او دا غي زمون قوم ته ډیره فایده شې دا مونږ ټول دنیا کې په میډیا باندې حکومت پاکستان ته څنګه چې زمون جرات یې خبره وکړه دا ټول مراتی دلته وري چې دلته زما استاد کیم ضرورت نه دلته سپټالي دلته سکولي دلته روډي دلته زما بچی تعلیم یافته ای دلته به ټول مرات ان شاء الله مونږ به تاسو سره په دې مطالبه کې حکومت پاکستان نه شانه په شانه ولاړو ان شاء الله دا تاسو ته سلی ساتي تاسو د ټول قوم شکریا دا کوما د سواد ټي وي د دې نورو میډیا والا خصوصا ټول مرګ ډیر زیات مشکوري ما غفور کې زغلتی شي دا غي معذرت غواړم والسلام.